او زمونگا ملکی اصطلاح کے ورتا بزرگا میاش والله عالم بالثواب چه بزرگا دوی ورتا پچوا جوئی دا ماتا پتا نشتے و دا قدیم نا یو معمول را روان دے چه زمونگا دا دے ملک خلق زکاة چکم دے آگا پا دے میاش دوارتے شاید چه دا دے وجہ ورتا بزرگا وی چه دا بزرگ کار پکی کی زکات په پنځو ارکانو د اسلام کې یو رکن زکات دی. عزیزانو څنګه چې مونځ فرض ده، روژه فرض ده، حج فرض ده، کلمه ویل دا فرض ده، دغه سے زکات چې کوم دے دا هم فرض او په هغه چا باندې چې هغه صاحب د نصاب نه صاحب د نصاب نه بیا په هغه زکات فرض نه ده. په دې پنځو ارکانو د اسلام کې درې عام دي او دو خاص دي، کلمه او منځ او روجه دا عام دی، پامیر و غریب دوار و باندی یو شان فرض، او حج و زکات دا خاص دی، امیر و مالدار باندی فرض دی او که امیر و مالدار نو پاغ فرض دی. بیاد دوار و سیزونو دا پارا اللہ تعالی خپل نصاب جوڑ کرد، حج با الپ سڑی فرض کی چھ دمر پیسے ور سرائی چھ دے کم زین روان دے او دے لارشی او مکی معظمیتا او اغا اخراجات دول برابر کیو بیا واپس پی دے زیتر او رسی او ددد اتلون آباد دکور ضروریاتیم برابر وی ددد تر راتلو کو نو دغا وقت کی دے سڑی باندے حج فرض، کدا نہ برابر ہے نو بیا پہ حج فرض نہ دے وقت کی دیر زر روپے دا خبا چیو حج لا تیر نہیں نو حکومت بیلانو کی چالا اسلام امراوستو حج لا داخلے ہو نو آغا اتنا ہمیاش تے بے دوی وہ ہی راکا گی وہ ہی راکا گی اس تا پیسے با بند دی نو آغے نا بعد با بیا تا یا با دی منظوری شوی یا نی کہ منظوری دے نوی شوی بیا با دا لڑا پڑا کو چاہی چاہ پلے پیسے رو باسے رو باسے نو دیر زر آغا او بیا دا پختنو ملک دے نو بیا لس دو لس ذرا والا روٹائلا و ڈز و لم پکار دی ذکر چھ تحج نراش نو ڈز بدر تکی گی او بیا با دی دیگونا باندی کڑی او دا خلق بدر دی او مبارک شا مبارک شا مبارک شا او سیبا دا خانکونا باور تک دی او با ڈکی گی او تشی گی با ذکر چھ تحج نراش نو کم از کم پنزو زر روپے چھ سڑی سارا نقد دے دا ٹول ضروریاتو نا بچت وینو علا بستا دا حج نظام پہ برابری اگین بعد زکات دے زکات چھ دے اگا اصلی کی گی پسرو اس پینو بار سرو اس پینو کی خاص نصاب دے چھ اگے باندے زکات فرض کی انہی میں تولے سر زر او دو پنزو سنی میں تولے سپین زر
دا چې سړی سره نو هغه باندې زکات فرض یا د 250 نیمو تولو سپین زرو قیمت ورته دا بیا تاسو زرګر نه تپوسو کوي چې دی وخت کې 250 نیمه تولی سپین زر د 100 روپو جوړی 1400-1500 روپے جوڑیں گے بھائی دگا پیسے چھ سڑی سرا دا کال پہ ابتدا کی دا تمام ضروریات نہ بچت پرتی او کال پہ تیرشی نو دے کے بدے بیا دونی میں روپے سے کڑوا عزیزان اس کتا سو خیالو کئی حکومت یو نظام رئیس دے دے دا زکات او ڈیر خلق لے ورکڑے دا خلق پکے ام نستے غصے شوئے او بس ہمارا کار برابر دے دغا زکات باندھی سو چکے ما تننم یو سڑی ہوئے چھ زکات مولانا سے مونگ نہ چونکہ حکومت کٹ گئی نو د دې وجه نه مونږ نور چاله زکات ورکول پریږي اوس په دې سوچو کوي چې دا زکات حکومت چې بینکونو نه کټ کوي دا څه شی دی آیا په صاحب د مال چې کم دی دا هغه غاړه په دې کټ کولو ادا کیږي او کنه دې باقیدار پاتې عزیزان حکومت دونی میں روپئے سلو پسے نہ کٹ کرے حکومت دونی میں روپئے اگر او روپو نہ کٹ کری چکمی او روپئے ستا پسلو باندھے تو حکومت سود لگے دلے ساڑھے 7% سود چکم حکومت ورکئی نو دونی میں روپئے اگر دا سود پیسو نہ کٹ کے پنزہ بیام تالا در کی نستا اصل مال چکم 100 روپئے دی اگر باقی پاتی دی اور پنزہ پلا نورم منافر آنا نو دا اگر سلو نہ زکات نہ دے ہوئے ماں خبروں کو یہ بھی نہیں تا دا سلو زکات با الکی گی چی میا کال تیر شی او ستا کمی سل روپے پرتی دی او دینا دونی میں راو باس نو چی دینا دونی میں لرکی نو دونی میں کم سل روپے بستا بینک کی پاتی شی دا کال پس 7.5% چکم حکومت سود ور گئی اگے نا 2.5% کٹ کی او پنزہ بیام تالا در کی نستا غسل د سلم باقی پاتی شو پنځه په د پاسه سود مرا نو اصل مال نه زکات نه کټی عزیزانو بیا کتا سو خیال وکړه کوم خلکو چې په بینک کې په سود روپیه خي یعنی سیونگ اکاونټونو کې خي یا اگر فکس ڈپازٹ کی ای نو دا فکس ڈپازٹ پیسے یا دا سیون اکاؤنٹونو پیسے اگر کال پس نورم داسی شی لگا پچاٹائی کی تشی متیاز پرتیوی او تپکی او پاو غلم ورواج نو چاٹائی پاکش وکنا خپاکش حیران حیران پا خدا باور کر چھ زمان خو ار اورز نوے نوے تجربے کی نوے نوے خو من سر جخت بینک کم دے نو التا میں دا تجربن کی چھ لوئی لوئی نیکان
لوی لوی مزگزار لوی لوی اجیان لوی لوی وظیفو والا داغی پیسے پدے بینک کے فکس ڈپازٹونوں کے پرتے نچورس تیرے گی نصیب دے خلق نم داڑا نور بدی تو دیڑا دے گھر کش تو خما ڈیر نیک گڑ لو سو کم کیوں ہے درے سلور لکھ روپئے ور سرا سروے دگے کی میخی دی درے سلور زر روپئے راضی اس کا گزارا مزارا پہ کو اس بس کے اوزے بکم خواہ دل تدوی ور تبل نظام رئیس تے دے بلا سود بینکاری بلا سود بینکاری بیا دا سے شہد ہے لکا چھ خری لب بنا رسا ہے ور پسار کے او سگا باریک دغه در تزه کزه کوم ګرتا سو پوی گئی نا او بلا سود بینکاری دا سے شہد ہے لکا خری لب بنا رسا ہے ور پسار کے نو پ بنا رسا ہے باندے خرن ناوی کی یا عزیزان کم شاید چی خدای حرام کرے دے آغا با پا ایس ہیلہ باندے حلالی گی نا آغا حکم دے و قطی حکم دے چی دا بتر قیامت پورے حرام وحل اللہ البیع وحرم الربا ربا با حرام دا قرآن کریم دا دی تفسیر تا سو گو چه ربا سود ده او دا سود ستاری تپوسو کئی علماء قربان دا ائمه مجتهدین قرآن و حدیث چه سنگ خدای ائمه مجتهدین پوی کری مور بلا بلم سو کروڑی و اغب پا قرآن و حدیث پوی پا پاکستان کے ڈیر خلق راغلی او دے قوم اچت کری دی داغ قوم نہ دے چھ غلام احمد قادیانی نے پیغمبر جوڑ کر داغ قوم دے کنے پا دے خلیل ممن کے ہوگو را غٹ غٹ پختانو با غلام احمد قادیانی تا پیغمبر ہوئے داغ قوم نہ دے چھ غلام احمد پرویز لے شیخ القرآن خطاب ورکر کم سڑے چھ منکر حدیث ہو دا پیغمبر دا حدیث نے انکار کر آغت شیخ القرآن دے قوم نے دیئے نو عرض میں داؤ چھ دا قوم عجیب خلق کہوس یو سڑے روچت شوی وی چھ دا خدا ہے ماں تاسو با اوگو رای چه تر ماخام پوری زرگون موریدان پیدا میشه دے قوم ندی ویلی چه اللہ کے پلے میں وحدت کے سوا کیا ہے جو کچھ ہم نے لینا ہے لے لیں گے محمد سے اللہ سر صدی وہ بس یو خدا دے کنے کہ صدی زبے دے محمد نالے دے قوم عیسیٰ علیہ السلام تا دے خدا زوی ندی ویلی دے قوم عزیر علیہ السلام تا دا خدای زوی ندی ویلی تا سو گو بیاستا دے مبارک ملک تا گو یو طرف تب کہ اسلام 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 چی دا خلق اڑو دخلی نبوتو وطو او اسلام وینی نا چی دا دیت بل طرف تب کہ دا عیسائیانو جلوس وزی جلوس او دا عیسائیانو لٹریچر چھ دے آغا برملا شایع کیگی پا پاکستان برملا بی بی مریم تا دا خدای خزا وائی دا بی بی مریم وی کویدن شوی و دا یوسف نامه و دا آغا سڑی سا تا سو پوئے زکریہ علیہ السلام تا نعوذ باللہ یہودی وی دا لٹریچر اب تیر ورزو کی عیسائیانو جلوس بیستے ہو ڈولکی او باجی ور سرو پولیس حفاظت کو لو او دا لٹریچر لگیا او تقسیمو لو دا بی بی مریم فوٹوگان
داستاسو ملک دے چھ دا کفر او دا شرک کلاو اجازت بیا دی عیسائیانو تا پا ٹی وی باندی دا پروگرام اجازت ورکڑے کی چھ تاسو دا خپل مذہب تشیر پا ٹی وی کولے شی ما تا خو پا ٹی وی اجازت نہ ملاوی گی ٹی وی والا ما پا سراشی ما تا وی چی جی او تقریر راتا ہو کمال کلاو با میں پریدائی چیزا سویان بیان با لکل ہے با نوی وی نجی کلاو دے چرتا پری خریش ما تاسو لگ ما کلاو پری دی تب اچھو ہے ما زبا ویم چی دے اسلام نامی مال اسلام پا ابو بکر او عمر او عثمان او علی کے ہو چی خبر اخلاص اشوا تاسو دے اسلام نامی علی ننے ننے جنگ دے لاہور گو رہی دا غی دا منس کتاب گو رہی پا کیا آگا خز وغا جنکے گو رہی او دا کتابونا او دا اخبارونا تاسو کورونو تم رہی دا غا نتا چی زما خز او گو رہی وی بچ دا غا پلشت دا نتا چولی دا زس بلا والن سبا دے بی دگر ملانا مغاڑی چی مالم نتا رہا ننے ہر جمعہ دا مبارک ورز پا پاکستان کے ار سہر چتا سورا پاسئی نو د ملک د ڈمو پ مخ باندستا سو مخونه لگی د ڈمو پ نو تاسو چ سار سبا د ڈمو مخ گورے نو تاسو لبا خاورس خدای چرتا سار چ سڑا را پاسی کو چرتا د خم مخ لی دو کوشش کی چرتا د پاک او د بزرگ او د نیک مخ لی دو کوشش کی کنا ستاسو سہر مخ د ڈمی پ مخ لگی او بیا خزی او لونہ دی امم دغا لانتو گوری نو سبا دی اغا نخری لونم غواری او اغا نخری دی بیا خزم کی گی بچی خزی خودے رہ تیرے شی حارون الرشید بادشاہ او داغا خزاوا زبیدہ نام ہے زبیدی خوب بولی دا پا خوب کی گوری چی دا طول دنیا ما سرا بدفیلی کری دای خوب بلی سہر لے تپو سکو دا معبرینو نا چی ما دا خوب لی دلے زما خوڑ چوی اغیور توی دا دے خوب تعبیر دا دے چی اللہ بستا پلاس یا اندے سے کارو کی چی تا قیامت اب طول دنیا تے فیدا دے نو پا مکہ کی دا نہر زبیدہ جوڑ دے دا شام نے نہر دا مکے خار ترا وسط ہے اجیانو صاحبانو تب پتہی چی دا مکے پا ٹول خار کی نہر سو پیدا گرزے دلے دے او دادا سوری دی پے ماشکیان داغین او برالی او کورن دے دا غزو بیدا میڑا تا یورزی وی بادشاہ تا خبرو خبرو کی ورتوی تدو زخی ہارون رشید خو بادشاہ ہو چھے خزے ورتاوے دو زخی نو بادشاہ ورتاوے چھے وہ خزے کہ دو زخی ماں نو تپ ماں طلاق ہے اس طلاق چکے مونگا چھے پی جنے دھے پختنو خزے لا چرتا بچ پاتی خبر دے پاس زب طلاقی سارا روانم کور سارے روان دی دم رگی رہے ابل مرگی تھی زب طلاقی کہ بنی پری کھاو زب طلاقی میں پدری کان میں طلاق اس ہے تو پگیرا دے اور لا کن خاص قبر کا واقع اور نزدیش مال پتو پاو لگے خزا خود طلاق اس کور دے وران دے ازما خزا دے سے احسان نہ دے مولوی صاحب چ طلاق اس ادھ سارا بس چل کے نو خپن جی من بیڑی کر کے دا من لا سب چل کے تا سو پیمان ہوئے چھے خبری دے پاس دری کانی غرزے کنا خبری دے پاس ہوئے چھے خزا با طلاق ساتم کنا خبری دے پاس ہوئے چھے خزا رابانی خورا و مور داو کنا دا خورا و مور دا سزا تا پوسو کا پدری کانی طلاقا پدری کانی طلاق دے چھے ہوئے دا خزا در ندا سی بیلا شو چھے ترسوئی بل میڑے نہیں کڑے تا تا نروا نظمون خزا لاسا میں کمزی اما سر طالب و سبقی وینو ما ته یو جمالی سیب زمونگ دی مشرانو کم چه تا کافر تیر شوی دی مال دیر
خدای خبر چې کم نسل کې مونږ مسلمانان شوی یو دا غند خورا روانو ول خدا زوس پوش مال ولې وې ما کې کله کله د خر رګ ټوپو نو ما چې دا چل څه ده خدا را کې هغه کافر رګ را روان دی نو غزی ځانو اټول په مونږ کې اټول په زمونږ خزي زمونږ اولاد زمونږ طرز معیشت ته پلیته مردا بادشاہ اس خزے تا ہوئی خزے منڈا کرا چھے منڈا کرا دروازہ ہے بند میڑا ورطا ہوئی والی ویچھے تا مالا طلاق را کرو اس زمان قتل تا تا حرام دی اس تا قتل ما تا حرام رشی ہو گو رہی منگ سرپ دیا لکا کے دیر خلق اسے درے طلاق اور کڑی دیو بیادے بلے مسالے تا جوڑ نہ ہو نو خزا رو لے گا نو پا خزا زد و ککول ما تی مولی سے با آغا پلانی زی کی آغا شیخ وندی نو ال تلارم آغا سرمی نکاو تڑلو بی آغا تلاک اکرم و زرالم و اس میں تدی خپل میڑا تاراوا کر زی دو ککول یو رز رالا بلو مال خور داس چل دے چی ما خپل اچا تا نکا کردی نیو پا ڈولائی کی منی ور کنو لی نو منم اینا زبا دی ور نکا کر وی آغا تیلیانو مالک ہے کابل مولا چھ دے وی آغا میں نکات مال دے کابل مولا کابل کی نکات اڑلے شی دا دا پاکستان دا مولا کار دے زید دو کا کول دا زمون ملک دے دا زمون سڑی آغا شے اونش دا غی نپستم دا آغا سڑی سلور بچی آتیر اورزو کی میں آیاو بچے اولی دو یو بنگالی نا دے لاس دے کر خو کی ما یو شیز دا کرے چه آرامی و علالی دا کرخی او بنگالی ما تو چه دا کرخی دا سی دا سڑی آرامی او چه دا سی نو دا علالی دا غالک پر مخراغ لاس میں ولو کا تو چومی کا تو دا بنگالی خبر رشتیا و مایدا واقعی آرامی دے دکا چه بی نکاش ہو از اینا چه اسمانزو نرست تاسو راشی چه زمون لاسو گوار آرام کیے نی علالی و آرامی با پا قیامت کے پتہ لگی تاسو پوئی شوئی قیامت کے بار ار سڑی تا دا مور پنوم آواز کی دا پلار پنوم بن کی او دا پلانے خز زویا دکا چھ پلانے خز یقینی دا چھ تیز زوی او پلار چھ دا یقینی نہیں کہ دیشی چھ دا مونگ مور خیانت کرنی تاس پوش ہے دا چا تا علل یقین معلوم دا چھ دما دا سید خپل پلار زوی دا مونگ مور انسان کہ دیشی خیانت کرنی نا اللہ با پا قیامت کے زمونگ حیاء ساتھی نو پلار خو زمون چونکہ دا بنی دا بل پنم با نو پا قیامت کی بس اڑیا رسوا شی نو دا مور پنم با ورد آواز کی چی دے رسوایا نہ بچ دس خیال را عرض میں داو چی زبیدی ور بند کو چی زما کت تا تا حرام دی استا ما تا حرام دی بس اغینا بعد بادشاہ حیران چوس پسی کی امام شافعی رحمت اللہ علیہ نوے نوے زوان شوے ہو نوے نوے عالم شوے ہو بادشاہ ورہ گئے ہو تپو سے ہو چھے سیب دا مسئلہ پہ خشن اگر دا مسئلہ مال رازی یا حلال او یا حرام را شکین بادشاہ ورتیل وائے سیب ورتیل نا دسی چرتے کی تا پتخ ناس دے او زلان دے ما او پختنا دا دین دا مسئلے کے تخت نرا کوشا تا پا دے زمکا کینا او زبا پا دے تخت کینام بیا تا پوسو کا او زبا در تا جواب دا آرون رشید را پاس دے دا تخت نرا گے پا زمکا کیناس او امام شافی لارو پا تخت کیناس او بے کی پا پاکستان کی چاہ سر ادا سے وہ بیٹھے ہارون بادشاہ خلاد سکے قسم پہ خدا دے کہ یو سوئے من تصور ناممکن دے کہ زمون ملک بدا سن سکو کی کہ راشت زما پہ دے زی کے نہ ہو زبال تک دا ہارون رشید ایمان مگورا ہو دے امام شافی ایمان مگورا امام شافی پہ تخت کے ناس تو ورتہ بادشاہ وہ پاس ہو درے گا وای اس تپوس کا وی دغا سی چل شو خزیرات دا ویلی دوزخی و مال کا زد دوزخین تا دی پا ما طلاق ہے
او زمان دوزخی او جنتی سب پتا بلے گی چیزا دوزخیم کا جنتی او دا پچا چاہتا لگی سو من با دوزخ تزو کا جنت امام شافعی رحمت اللہ علیہ ورطل ویدا مسئلہ مالا درے سوا کرتی دا سر نوالا تر آخر پوری پٹول قرآن نظر والا درے سوا کرتی ذکر چاہیے تو ٹول قرآن یاد ہو نو دا الحمد نہ کرو نا سب پورے بتا سی پتلو لو بیا پہ تمام ذخیرے حدیث دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم